زوی مې ښه دی غټه غوټه ورسره ده په کسټمو کې افسر دی چې کم دی پیره په مستو مریدانو دې دمونه وایه د لونډانو ارمانونه لږ مردار غوندې وي په دې خوړ کې یو امیر لامبي سحر کې د میلو په شان ببر دی زمزمه کما خو د دې سره سره یو تنزیه کلام ما د خاکسار صاحب امیدالله خاکسار صاحب که چېرته وي د هغه دپاره هغه په ما باندې په خوب کې زور شوی ووی چې دا دغه به راته ووایي دا کلام نو دا کلام به هغه ته خامخا وایم څه اورونه څه ایرې غواړي سړیه څه اورونه څه ایرې غواړي سړیه ستا یادونه اوږدې شپې غواړي سړیه ستا یادونه اوږدې شپې غواړي سړیه دنګو غرونو کې کلونه تېرول هم غرونه غرونه حوصلې غواړي سړیه غرونه غرونه حوصلې غواړي سړیه د ګناونه میوه د توبې نیسي د ګناونه توبه د میوې نیسي د ثواب قصه توبې غواړي سړیه د ثواب قصه توبې غواړي سړیه که زما منې نو نوی قیام وکا که زما منې نو نوی قیام وکا چې حالات درنه سجدې غواړي سړیه چې حالات درنه سجدې غواړي سړیه دا یو شعر دی چې د سپوږمۍ غاړې ته د ستوري لکه هار غوندې وي د سپوږمۍ غاړې ته د ستوري لکه هار غوندې وي او شپه چې پخه شي نو ځنګل بیخي د ښار غوندې وي او چې د ساګانو قافلې وي سفرونه به وي چې د ساګانو قافلې وي سفرونه به وي د ژوند په لارو به نری نری غبار غوندې وي او پیره په مستو مریدانو د دمونه وایه پیره په مستو مریدانو د دمونه وایه د لونډانو ارمانونه لږ مردار غوندې وي په مستو مریدانو د دمونه وایه د مریدانو ارمانونه لږ مردار غوندې او پرخو ته لوس شو او سپوږمۍ ته یې پچۍ وښوده پرخو ته لوس شو او سپوږمۍ ته یې پچۍ وښوده څوک به ولاکه بې تمیزه د چینار غوندې وي د هغه پورې غره په سر مې شپې ته زړه شوی دی د هغه پورې غره په سر مې شپې ته زړه شوی دی ستاسو په کلي کې څوک نشته چې وزګار غوندې وي د هر چا سره په شر دی چې کم دی
د هر چا سره په شر دی چې کم دی او د دې خر په سر کې ښکر دی چې کم دی او زه یې مړ کړم تماشې مې خلکو وکړې زه یې مړ کړم تماشې مې خلکو وکړې دلخنان ستا نمبر دی چې کم دی او د دې کوس کلي روجه د مبارکه د دې کوس کلي روجه د مبارکه او د دې بر کلي اختر دی چې کم دی او په دې خوړ کې یو امیر لامبي سحر کې په دې خوړ کې یو امیر لامبي سحر کې د میلو په شان ببر دی او زوی مې ښه دی په دې خوړ کې یو امیر لامبي سحر کې د میلو په شان ببر دی چې کم دی او زوی مې ښه دی غټه غوټه ورسره ده زوی مې ښه دی غټه غوټه ورسره ده په کسټمو کې افسر دی چې کم دی او دا یو شعر دی چې دا سړی هسې ساده باده ښکارېږي نور د هر څه نه خبر دی چې کم دی او که غنم کرئ پټي اړول غواړئ که غنم کرئ پټي اړول غواړئ د ساجد سره ټیکټر دی چې کم دی او زه چې کله کله سپینې سپینې وایم نو سیب زمانه مرور دی چې کم دی او خپل کتاب په شاګردانو باندې خرڅ کی خپل کتاب په شاګردانو باندې خرڅ کی په کالج کې لیکچرر دی کم دی خپل کتاب په شاګردانو باندې خرڅ کی په کالج کې لیکچرر دی چې کم دی او د یخنۍ نه سمړه چیږي اندلي به او د کور خواته دې غر دی چې کم دی دا یو نظم دی تابان صاحب دا یو نظم دی د دې دا بیخي خاموشي به غواړي دا چونکې زمونږ سپین سرې ابۍ مونږ ته په دیر کې ابۍ وایو په افغانستان کې ورته خلک ادې وایي او که نه څنګه داسې د پښتو د استادان دلته ټول ناست دي نو مونږ چونکې په دیر کې ورته ابۍ وایو نو زه به دا نظم ابۍ ته ډالۍ کړم تاسو به بیخي به خاموشۍ واورئ نن بیا نویس دا دغه بخښنه د نظم دی دا زه ویل پترخ کې مې سپوږمۍ د په لمنه کې مې ستوري دا غرونه راته ګوري ابۍ نن بیا نوی سحر دی په سر مې ایښی نور دی پترخ کې مې سپوږمۍ د په لمنه کې مې ستوري دا غرونه راته ګوري ابۍ نن بیا نوی سحر دی
اسمان زما په سر دی په خاورو کې لوغړېږمه سیندونه راته شوري دا غرونه راته ګوري ابۍ ډېره مننه جي